مولانا روم صاحب رحمه الله عليه يو قال كده. مولانا روم صاحب ډېر لوی عالم وګوره صوفي مو ډېر لوی عالم وي. د حضرت عمر افدی مستوی کشتا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ وا په شراب کلک پابندی و چې شراب بس نس کی یو مسلمانو او د یو زمي يهودي عيسائي داغه د کور نروته د شراب بوتل وسره شراب واغشته او چې څنګه داغه کور نروته حضرت عمر فاروق ولید بس پوي سړی وي دا خو غرق شو د کامیر المؤمنین په خپل ولید یو خدای چې بل څوک را باندې گوي کې نامیر المؤمنین په خپل ولیدم او عمر اغله خدای دومره روب ورکړو چې خلق به لرزیدل. بخاری شریف کے راضی عبداللہ ابن عباس غندے سڑے سیب دا عباس رضی اللہ عنہ زوے دا حضور پاک دا ترزوے دا عبداللہ ابن عباس او دا پیغمبر مبارک خدمت کردے دے او خلق و بیڑے قدر و عزت کاو پیغمبر مبارک و تدا علم و دا حکمت دعا کردے دا او پا بخاری کے راضی وی او مسئلہ کے میں سوداوا او دا مسئلہ بے دا عمر نبل چاہتا نو معلوما وی یو کال پا دے سوچ کیوں چی دا عمر نبدا تا پوسک سنگا یو کال نو یو دل وسر پا سفر باندی روانو ما نو یو دسماتی لتنو ما وسر لوٹا واغشتا نو ی پلار طبیعت برابرو نو ما وطوی جو سیب یو کالو شو و تانا یریگم تا پوستن نشم کولی ادو خدین تتوبا الاللہ چی قرآن شریف کی راضی قصد سغت قلوب کما نو دا کم خزے وی وی ما تیوی چی ابن عباس یو کال ما نا یریگی تا پوست شکولی چی دا دین مسئلہ دا تنی معلومو تا تا پتی چی ما سرشتا پوری تا پوست کوا او جوابی را لنا کوا دومرا حیبتو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سلیوی دا خوما شراب بوتل لاز کی دی عمر علی دا مصبس کے گی یو خبر ورطاو کم گوری شراب امنن دیر عام دی خواہ بس اے دا پیغمبر مبارک وینا دا چی قیامت پر آزینو او دا قیامت نمخ کی بدا نخی خامخا پیدا کی او کوشش پا منکو چی دا اغی نخو مستاق منگو نگردو بس چی دا پا منکی خود را پیدا نکی دا نخ دا غٹ خطرناک جرم دا دی چی دا نخی پا منکی پیدا شی او دا دی گناہ دا پر منگی استعمال شد راشی کولو شرابو نخرسی قسم پا خودی دا لوی لوی خلق کولاو پا خپلو خادو کے و پا ودونو کے و دا شپے لگیا دو شرابو نسکی اس پروانش دا پا نورا دنیا کے پاکستان کے خلابیان پا بندیر پا شرابو ورش تاسو پا نورا دنیا کے و گورینو حیران بشے پوزبکستان کے کولاو شراب کولاو بلکہ زر دیر ناشنا داوا کہ تاشقن ائرپورٹ با دیمونگ راتلو لاہور تا فلائٹو زمان نو دا منز وقتو نو پٹول تاشقن ائرپورٹ کے جمعات نشتا چی من پکی منزو نو مسلمانانو مروس تا داد شوید ٹول ائرپورٹ کی جمعات نشتا مونگوی منسکم زیو کو ای جمعات نشتا او ال تب بید جمعات نا بار پا میدان پا منس پا بندی دا دا سے پا سلک باندے پا فرش باندے من نشی کولی پولیس تیو چیتا ہے جدلتا ما من نکے خدا من سپل زیر ایلتا ہے کوا پر ٹول ائرپورٹ کے دا مانزا زینو اللہ کدا با دی من سر سکو یو ویدلتا ما کوا بلویدلتا ما کوا ما مرگریتے سادر واچا و سڑیا مونگنا منز قضا کی اخپل کار با کئی پولیس تیو کار سی یو زیکم سادرون واچو لو اخپل منز مکا خلق را تنیق نیق قتل جدا سکے او اے دا بورا دا منز زیب پکے نو دا منز لیکن دا شراب و زیب پکے ہو ال تیلی کلی جدا دا شراب و دکان او کسوک شراب سکی نو دے کوٹا کی بیس کی دا شراب و دا سکل و خپل زید مخصوص او باقی دے پی دا پاس لکلی و چی شراب دلتا بسکے پا میدان بنسکے دلتا سکے مصر کی پا خدای میں دے قسمی مصر کے کم اٹل کے چی مونگ دے رو پا کم اٹل کے مونگ با پاکی سار ناشتا کولا کل ہم پاکی خوراک کاؤ نو یو رد دا سے انگریزان ناس تو سنور خلق مو ارچازان سر خپل بوتن لڑو پا میدان تو خپل شرابو نیسکے پا دوبے کی ورشہ ہوگا پا ائرپورٹ کے در تا دکانوں نے شراب کولاو دی مکمل کولاو او یو قسم نا دیر گران دی
ما اوریدل چې بعض شراب یو یو بوتل په 50000 او په 35000 او په 55000 روپے خرسی دا سه ګرام شراب هم پکشتا او دا سپیر خلق اس کی ناغس الک سره شراب او چې باروت حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وکد بس سړی وی خدای غرق شوم امیر المومنین پخپل اولیدم زره غ بوتل نه صادر تو کو او صادر پخپل ترخ کی کلک کنی و او پڑکی پتو بود چې خدای نن میں ماف کس چل لالو کا آئندل دما توبہ دا کما شراب اس کے دا گورا مولا روم سے بلکے لے حضرت عمر صاحب و بسیر آتیس شو او دا غریب رپی گی یہ رپی گی وی ترخ کی نیسے لی وی سیب صادر دے پکی روبا سا صادر کسے دی وی بوتل لے وی بوتل کسے دی وی پی دی درو گو نو پی دی پا لس کے ولی نیسے کہ صادر کے دی بندر صادر ترخ کی نیولی دی وی سیب گرم دی درو خسلی دی چل خی کر ذکر میں صادر کے منڈلی دی ترخ کے میں صادر منڈلی دی روبا سا دا غریب وجود رہ پی گی جد ما خو دو جور موقع یو شراب دی بل میں دروغ ہوئی چی پی دی و گرم دی اس بہو چی دا پی خوچی سنگے صادر دا ترخ نرو استا او صادر لرکو او بوتل دست چو چی پز مکت پریواتا او چی پریواتا نو پی تی روان شو پی او بلاستی خیجی او بوتلم گرم دی سلیم حیران جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر اے لکا وی ما خو اولی دل کی دا یخ بوتل دی پلاس کی نیمی بوتل نا خود بڑا دی او ما تا پتا وہ چی دا شراب دی دا سمسلہ دا جادو گرے کا سمسلہ دا وی سیب مافی خو با کیا کر وی او بالکل مافی اسم در تنویم خو علو آئے وی قسم پا خودے دا دی کور کے میں شراب واغشتے خیخ پخو لاس کے میں انہیں خوچی تمی اولی دی یرا را باندی رالا نو بوتل میں پسادر کے ان غختو سادر میں پترخ کے اومن رب خدا زلد اخلاس نمی توبہ ویستا اللہ زمان پا توبہ دوم را خوشحال شو چی اغا شرابی رالا پپیو باندی بدل کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ارتسو دامو حضرت عمر سے بوتوی ویس دا تعجب خبر آنا دا شرابم یو بیدون کی شئی دے او پیم بیدون کی شئی دے عرب و تسیال وی نو که یو شئی پا بل بدل شو خیر دے پروانشتا پی پا شملو بدلی گی خو حیران پا دی ما چی دا پا ترخ کی دے گرم چاکلل دا پا سبان دے گرم شو اللہ دا آغا پا توبہ دمر خوشحال شو دمر مضبوط حیاء والا راوستا چی اغا دروغی والا پریشتیاو بدل کلل دمر الوی ولی تے پلک ساتھ کیا خدای جوڑ کو دا تے خدای یو ولی جوڑ کو کہ تا دروغ وے دا دروغ دا لپریشتی او بدلوم تاوی پی دی پی میں دے جوڑ کر تاوی گرم دی پدا ترخ کے میں در تا گرم کر دمر اللہ دا مسلمان پا توبہ خوش ہے لے دا مارونو توبہ بس توبہ سشید حاجد ہے خدا دا خپل عاجز ہے ہر ما گناہ کڑے دا اے دنیا کے جسوک دا چا در لڑ شکنہ اور تکینی چیرہ ما داستا غلطی کری دا ما گناہ کری دا ما ماف کا دا غزر خوشحال شکنہ سی بعد اس پیرہ خو بیام بخل نکی خوچی کم کے انسانیتی و مسلمانی وی خوشحال شو بس تزمان در لر آگئی او تا مافیو گختا دا سے خوزم گناہگاریم دا خود در لزم مافی گوارم نو ما با اللہ نماف کئی زم ماف میکنے دا سڑی خوشحال شو او مالا کور لر آگئی خلکو تا مئمان سیب کور لنائی خلکو تا مئمان مافیو گختا نو اللہ خو حقیقی مالک و حقیقی بادشاہ دے حقیقی لوے دے کنا من کمزوری کہ دا دلد اخلاص تنے و تا توبہ و استا معاف دے